سره پاکینه ختم نبوت څه اثر نه پریوځي خو د دې دعوی چې دی هغه مختلف دي موږ په کې صرف یو د مرزا غلام قادیانی او خړلو صحیح شو غره خړلو به دشمن دی دا د تابعین دشمن دی دا د تبع تابعین دشمن دی دا د قران دشمن دی دا د حدیث دشمن دی دا د مسلمانانو دشمن دی دا د انسانانو دشمن دی دا د عام انسانیت هم دشمن دی لہذا داسې سره موږ تاسو ته ظاهرو دا وا سړی به ظاهرو چې دنیا ته ظاهر شي چې دا زنديق کافر دی لہذا دا سړی پیدا شه د انګریز په اشاره باندې د دعوا وکړه چې نعوذ بالله زدا الله نبی ما دا د دعوی دا ضرورت ولې پیښ دي سړی ولې دعوا وکړه د انګریز په دور کې دا موږ په کار د ځان په کول په کار دي تاسو کې خلک راشي چې دې سړی دعوا ولې وکړه د دین وړاندې په بری صغیر پاک وحید باندې حکومت دا د مسلمانو هغه قاسم بابا چې راغلی او هغه بیا زمونږ د پوره بری صغیر فتح کړو او بیا دلته اسلام راجو بیا د انګریز دور راغی انګریز بیا دا وکړه چې هغه وی چې د مسلمان نه د حکومت والو هغه سازشونه وکړه د تجارت په غرض باندې هندستان ته به د مسلمانانو حکومت قبضه کړ د برتانیې حکومت شپدي ټول باندې او برتانیې په هغه وخت کې دا وی چې زما داسې حکومت دی چې باغی کې ور نه ډوبېږي په یو سر کې چې ور راوخته په بل سر کې به ډوبېده نو بل ځای کې به ورځ وا یو ځای کې به شپه وا دومره حکومت د برتانیې نو هغې به دا غرور کو دا تکبر به کو چې زما په حکومت کې ور راوخېږي نو هغه بیا نه غورځېږي لہذا مسلمانانو د دغه برتانیې خلاف د جهاد اعلان وکړ او د 1857 جنگ ازادي چې پاغي کې بیا څخداران پیدا شو او زمونږ د علماء دیوبند زمونږ د هغه مشرانو د انګریز خلاف چې هغه جهاد کول لګیاو پاغي کې سید احمد شهید رحمه الله اپ کې بیا شهید شوی دی لہذا هغه جهاد چې کله کېده اوس انګریز دا سوچ وکړ چې د مسلمانانو د جهاد جذبه وباسي ځکه تر څو پورې چې په مسلمانانو کې د جهاد جذبه وي دا مسلمان نوم نشو مغلوبه کولی او تاسو د هغې زنده مثال په افغانستان کې وکتل ومکتل کنه دا په تاریخ کې یو داسې فتح ده چې د ټولې دنیا کفر یو طرف ته او لږ شان طالبان بل طرف ته